دا ده چې ملا در یادومه ملا څه سپېڅلی نوم ده دا د ځمکې په سر ستوری دغه اهل د الله ده ملا پلار ده ملا زوی ده ملا ورور ده ملا تره ده ملا ګل ده ملا شمع د تیارو کې داسې مه کښېنه مجلس کې چې شروع وکړي چې هله ملا داسې ملا داسې ملا داسې ملا داسې انتقاد منمه وکړه خو توهین به د چا نه کې ملا هم ګوره انسان ده ملا هم ګوره بشر ده ملا هم ګوره عجز ده ملا هم ګوره ضعیف ده داسې وخت به ګوره راشي ستا ماشوم زوی به پیدا شي هله دا به غټ شي دا به لوی شي دا به ښکلی رازلمی شي دا به دومره ښه سړی شي دا به ووایي درسونه دا به وګورې ملا شي بیا ته وګوره خپل کور کې بې څراغه به رڼا شي په الله به ته مین سي په قرآن به ته مین سي په نبي به ته مین سي په حدیث به ته مین سي په ملا به ته مین سي کومه زه به څو شعرونه ووایم چې په ډېرو کړی مې باور و خوټګان وختل نږدې ملګري و یارانو خمارانو ختل زه به د خپلې بېوسۍ قیسې نو چاته وکړم پردي خو څه کړې زما خپله هم دښمنان وختل ما چې په ګرانه رانیولي و دا بعضې خلک همدغه خلک په آخر کې په تاوان وختل چاته چې موږ د زندګۍ اهمیت وښودلو وګوره هغه خلک پورته تر اسمان وختل ما ویل یوازې یم زه د داره نه وم خبر ډېر داوګیر مې په والله چې د جانان وختل یو اخري نظم به درته ووایم چې راځئ پرېږدو دا قیسې چې ولې وشول راځئ پرېږدو دا قیسې چې ولې وشول او چا وکړل په چا وشول او څه وشول په څه وشول چې ښه وشول که بد وشول خلک مړه شول ژوندي ورک شول زه منمه دغه هر څه په موږ شوي خو دا هر څه دي اوس شوي بېرته لاسته نه راګرځي څه چې شوي دي په موږ له خپله لاسه کړي دا قیسې نورې زړې دي راځئ داسې چل به وکړو چې به ټول لاسونه یو کړو دا وطن به سره جوړ کړو دا ګلشن به سره جوړ کړو دا چمن به سره جوړ کړو دوه مین به سره جوړ کړو راځئ داسې چل به وکړو چې به ټول لاسونه یو کړو دا وطن به سره جوړ کړو دا ګلشن به سره جوړ کړو دا چمن به سره جوړ کړو دوه مین به سره جوړ کړو زه پښتون ته پارسیوان زه افغان یم ته افغان دا وطن زموږ د ټولو شریک کور ده هر افغان زموږ د دواړو سترګو تور ده راځئ ټینګه ملا وتړو په ګډه له تعصبه څخه وبکوو ډډه زه له تا جار وطنداره ته له ما جار وطنداره بس همدغه زندګي ده د نفرت ضرورت څه ده زه له تا جار وطنداره ته له ما جار وطنداره بس همدغه زندګي ده د نفرت ضرورت څه ده که وطن جوړول غواړئ دغه یوه لاره ده پاتې چې دا ټول یو بل منو به که ملا ده کامي ده که امام که مقتدي ده که بوډا ده او که ځوان ده دت وګیری که سپین ګیری ټول د دې وطن بچي دي دغه یو ته به غوږ شو یو ملا ته به غوږ شو یو سپین ګیري ته به غوږ شو یو حاجي صاحب ته به غوږ شو یوې مور ته به غوږ شو یوې خور ته به غوږ شو شاید داسې قیسې وکړي چې مثبتې وي اغېزې یوې مور ته به غوږ شو یوې خور ته به غوږ شو شاید داسې قیسې وکړي چې مثبتې وي اغېزې بس یو بل به سره واورو بس یو بل ته به غوږ شو د یو بل به احترام کو بس په وس کې مې همدا ده د دیدار دغه وینا ده چې راځئ نیتونه ښه صفا کړو بیا مضبوط کو چې وطن به جوړونه توجه نه مننه مننه خیر قربان مولي صاحب یو کال شعرونه ټول پاتې دي قربان چې تپوس مې نه کړي یو سړی لیونی ځکه ګرځېږم لیونی یو سړی لیونی ځکه ګرځېږم لیونی قسم د ژوند نه ستړی سوی یم خاوند راولې مرګی لیونی پښتانه کله په ټوپک مینو خو دلته راغی پیرنګی لیونی پښتانه کله په ټوپک مینو خو دلته راغی پیرنګی لیونی ما ته یې ویل درته یادېږم که نه ما ویل شومه سپېلنی لیونی ما ته یې ویل درته یادېږم که نه ما ویل شومه سپېلنی لیونی صحنه د فلم اظهار یو بل ته ما ته مې یاد شو خپل لالی لیونی تا به مین کې دوی به کډې وکړي په دې مې خوښ نه د کوچی لیونی